امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ را روان دے مصر تا، امام شافی رحمت اللہ علیہ دا غو استاذ دے، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ چکل مصر ترا نزدی شو، امام شافی رحمت اللہ علیہ ډیر کمزور دے بیمار دے، امام شافی رحمت اللہ علیہ وہ زخپل شاگرد خود مذہب امام امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ استقبال اور ریسپشن تا ورزم د مصر نہ راوتا راوتو وقت کی د کور خلق و سر روتل چاغی سر اغی روتل دا ټول شاگردان امام شافی سرا رحم الله سر استقبال طرف ترا روان شو، چې کله شاگردان را روان شو د کلی خلق استقبال ترا روان شو، چې د خری کلی خلق را روان شو د وطن خلق خبر شو امام شافی رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ استقبال لوروزی چې کله د مصر خلق را روان شو د مصر حاکم خبر شو حاکم وقت را روان شو حاکم وقت را روان شو سیکورٹی داری را روان شو تمام مصر لقیگی د امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ استقبال تروزی امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ د دین اسلام عالم دے د قرآن عالم دے د فقہ عالم دے د مذہب خاون دے تمام مصر د امام شافی سرا د امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ استقبال تروتل